السلام علیکم. یوټیوب چې دی په هره ویډیو کې موږ له مقرره کوي چې هغه څه شي هغه وایرل شي، هغه د خلکو مخکې د یوټیوب په خپله ورولېږي، لیکن زموږ په ویډیو کې مسئله وي، تمنیل کې مسئله وي یا په ویډیو کې مسئله وي، د هغې د وجې نه هغه مخکې لاړ نه شي. دا تاسو ته پریکټیکل زه ښیم. دا زما ویډیو دې ته وګورئ 257 وي پرې راغلي. دا اوس ګورو چې یوټیوب دا د څومره خلکو مخې ته ورسېده. امپریشن دې ته وایي که نه چې یوټیوب دا ویډیو د څومره کسانو مخې ته ورسېده. کله چې موږ یوټیوب داسې اړه وراړو نو هغه ستا ویډیو ته چې کله مخې ته راځي او خلک هغه ډایرکټ اړوي، هغې باندې کلیک نه کوي، هغې ته امپریشنز وایي. که کلیک به چا وکړو یوټیوب ته کوي نه کو نو امپریشن جوړ شو. نو دلته ګوره دا د 6100 خلکو مخې ته د یوټیوب زما د ویډیو وروستې ده او په دې کې صرف 257 ویوز راغلي. دا باقي کسانو سکیپ کړل د ویډیو، کلیک یې پرې نه دی کړی. د دې وجې نه دې دا امپریشن کلیک تھرو ریټ چې دی دا 3.8% جوړ شوی، مطلب په 100 کې 3% یعنې 3.8% تقریبا 4 کسانو په 100 کې دا ویډیو کلیک کړل. او یوټیوب دا امپریشن کلیک تھرو ریټ چې دا څومره غواړي، دا تقریبا د 10 نه والا د 15 پورې، یعنې چې کله ستا ویډیو د 100 کسانو مخې ته ورشي نو په هغې باندې 10 کسان یا 15 کسان کلیک کړي نو هغه ویډیو چانس وي چې هغه څه شي وایرل شي. د دې وجې نه یوټیوب چې هر چا له موقع ورکوي، داسې نه ده چې هلکه بس ته ویډیو خېژې ولې نه راځي. یوټیوب چې دی هر چا ویډیو هغه مخې ته بوځي، لیکن مسله زموږ په ویډیو کې وي. د هغې د وجې نه چې دی هغه زموږ ویډیو څه شي هغه په ځای ودرېږي، ځکه چې هغه څوک کلیک کوي نه، زموږ تبنیل کې مسله وي. نو تبنیل چې دی هغه مزدار جوړول غواړي چې خلک پرې څه کړي، په هغې باندې کلیک کړي. بیا وروسته دننه ویډیو پکار ده چې هغه بیا ښکلې وي. نو اول چې دی تبنیل باندې ډېر کار کول غواړي چې هغه کلیک شي، خلک دننه ورشي. دا امپریشن کلیک تھرو ریټ چې دی دا په څه سره په تبنیل سره صحیح کېږي. نو تبنیل مزدار جوړوي، د دې د وجې نه خلک به په هغې باندې کلیک کوي. چې کله هغې باندې خلک کلیک کړي نو هغه به دا امپریشن کلیک تھرو ریټ به سې کېږي. یوټیوب به ستاسو ویډیو د نور خلکو مخې ته هم ورولي.